زمونږ د سیو ټیلر موجود دل لګنه ماشاءالله چل تک تور ته دکاندار دی دا یې روان دی الله دې لري او ته څنګه آواز کې دا وکا خیر دی زه یو آواز وکړم مال چاله دې خو دې لګل دې ورکا او جوړه نه یو دانه دوا څه مونږه وینو کنه مړه مالو چا او کنه سور کوم دوا کې یو په سودی په دسو دوه لور کړه دا شو کته دی واچي دا یار ماشاءالله خیسته کار کوي یار او دا ته کم دی پوری دی دسی بره پوری دی نه مړه دا سه یار او دا یو واسه کې بل وګه مړه وګه आवाज وګه نه یار ډیر خیسته आवाज کوي یار همزه ورځه ورځه بیا आवाज کوه شابه کنه وی ها پتہ لږ روپے دار کما ها دا والا ٹھیک شو ٹھیک شو دس خیلاس کی واخلا روپے ورځه بیا